د عبدالولي خان یونیورسيټي پښتونخوا کالج اف آرټس د طالب علمانو د فنفارو نمایش لپاره یو خوندوره دستوره تابع شوه. د نمایش پرانسته د یونیورسيټي وایس چانسلر ډاکټر پروفیسور جمیل احمد کړه دا. پر دې محل د ویمن یونیورسيټي مردان وایس چانسلر پروفیسور رضیا سلطانه هم د خصوصي میلمنې په توګه ګډون کړي دي. د عبدالولي خان یونیورسيټي وایس چانسلر ډاکټر پروفیسور جمیل احمد سونو پښتونخوا ته د نمایش په اړه صدارنګ ویلي دي. دا خو بالکل تاسو دې ښه خبره وکړه. دا کالج په خیبر پښتونخوا کې دا واحد کالج څنګه چې لاهور کې یو کالج د ان سی اے دا هغه پیټرن دا یو کالج هم جوړ شوی دی او زما خیال دی د مخکې یونیورسټۍ کې کوم چې بي سي ګان دي یا پلس دلته چې کوم پرنسپلز راغلي دي یا اوس چې پرنسپل دی او هغه ټیچران ټول ډېر محنت کوي په دې باندې او موږ ټول په دې باندې ډېر موږ پراؤډ فیل کوو چې دا یو کالج دی دلته دی کې سپیشلی دی کې زما په خیال چې ټول نه بیسټ هغه دی هغه د جنکو دپاره فیمیل ایجوکیشن دپاره دا ډېر امپارټنټ ډسپلن دی او زموږ سره نن لکلي میډم هم راسره رضیا سلطانه وایس چانسلر د ومن یونیورسيټي مردان نو د هغې په دغه کې دا پروګرامونه شته دي او چونکې دلته پاپولیشن ډېر سیوا دی په مردان کې دا سنټرل کې پی کې ریجن دی نو کافي موږ ته اپلیکیشنز راځي نو زما خیال دی چې دلته 2-3 یونیورسټۍ کې دا په یوه یونیورسټي دا نه کول کېږي نو خلک چې موږ ومن یونیورسټي ده دلته دا یونیورسټي ده چې هلکانو ته هم دا چانس ملاوي جنکو ته نو دا خو یو زمونږ ویژن دا دی چې د کالج موږ کوشش کوو چې دې کې انشاءالله دې په ډېر انویسټمنټ کوو د دوی سټوډیوز زموږ خیال دی موږ ډیجیټل طرف ته تلل غواړو او دا به لینک کوو موږ د انټرنیشنل سکولز کالجونو سره دا زموږ مین دغه دی انشاءالله. نمائش کے ٹیکسٹائل ڈیزائن، کمیونیکیشن ڈیزائن، انٹیریئر ڈیزائن اور فائن آرٹس فائنل ایئر طالب علمانو خپل منفرد تیسیزو منصوبے رواندی کړي دي. السلام علیکم. زما نوم ملیش مفید دی. زه ټیکسټایل ډیزاین سټوډنټ یم او زما فاینل سیمسټر دی. زما ټاپک چې دی وقت کا سفر دی د ټیکسټایل بیس ایکسپلوریشن ټو د چایلډهوډ اینڈ اډلټ ایج. ما 2 سټیجز اغشتي دي د وقت کا سفر کې. په 2 سټیجز کې ما چایلډهوډ یو اغشتي دی یو اډلټ ایج اغشتي. هغې تھرو ما ایموشن ایکسپریس کړي دي چې چایلډهوډ اینڈ اډلټ ایج کې لایک څه ایموشنز دي. نو چایلډ چې کوم کلرفل کار دی هغه ما ټول چایلډهوډ باندې کار کړی دی او چې کوم زما دا ډارک موډ دی دا ټول ما په اډلټ کړی. اډلټ لایک چې کوم اوس د وخت د اډلټ ایج والا چې کوم سټوډنټس دي او کوم دا جنریشن والا دي نو سر هغې موسټلی چې دی ډېر سټرس فری او کوم ارج نه کېدي نو ما ټول تھرو سټوري ټیلنګ کړي دي. لایک زما ورک چې دی ټول تھرو سټوري ټیلنګ دی. مونږ انټیریئر ډیزاینر سټوډنټس یو. زمونږ فیوچر آیډیاز دا دي چې مونږ مارکیټ ته څه نوی انټروډیوس کړو. لایک مطلب کار د ټولو یو شانتې دی خو مونږ سمثینګ نیو کول غواړو. مطلب لکه چې څومره خلک ویني لکه تاسو د آرکیټیکټ یا چې څومره ډیزاینرز ویني دا ټول الکان دي. نو مونږ وایو چې لکه جنکې هم په دې کې اپروچ وکړي خپل څه کار وکړي لکه د جنکو هم تعلیم حاصل کول حق دی. نو مونږ غواړو چې لکه مونږ خپل آیډیا مارکیټ سره شیر کړو د انسان نیډس ته وګورو. لکه اوس زما چې کوم دا پروجیکټ دی دا پر هاب سنټر باندې دی. مطلب څوک چې دا منشیات وغیره یوز کوي دا د هغې دپاره ما یو سپیس ډیزاین کړی دی. سر د هغې نیډز مطابق چې څه دي که نه مونږ ټول هغه ډیزاین کړي دي. مطلب لکه دې کې بیل بیل سپیسز دي هغې کې دې دپاره میډیټیشن دی د دې دپاره پریر روم دی د دې دپاره تھیریپي روم دی د دې دپاره مطلب هر یو فیسیلیټي دی کې جبکې دې هر څه باندې څوک دومره غور نه کوي. لکه خلک کورونو پسې ځي خو لکه کور هم چې دی نیډ دی خو لکه دې خلکو دپاره هم یو سپیشل سپیس پکار دی که نه. طالب علمانو ویلي دي دا نمایش دوی لپاره خپل تخلیقي سوچ او هنر نړۍ ته د وړاندې کولو یو بهترین موقع ورکوي. چرته چې نه صرف دوی ته خپل صلاحیتونه ښودلو موقع ورکړې شوه بلکې دوی ته د زده کړې او مخ پر وړاندې د تلو نوې لارې هم ښکاره شوې. دا عکسونه او ډیزاین نه دي بلکې دا د تخلیقي پاکستان یو ښکلی مخ دی. سونو پښتونخوا لپاره مردان نا ارشد علي خان.